جرګیته په انتظار باندې دي چې د خپل وطن د پاره د خپل بدبختور پاره د خپل لس د پاره د خیبر په دې خاوره باندې را جوړه جرګه چې کوم ده دا به څه فیصله اعلانې دا به څه خبرې مخې ته راوړي هغه عمل هلته په خپل ځای باندې روان دی خو د هغه مشرانو د هدایاتو مطابق چې اتیا کمې ضلې دي یا کمې نمایندګۍ دي نو د هرې ضلې په نمایندګۍ لس لس کسان چې کوم دی دا مشران وي هغه لس کسان نمونه پرون خوښ شوي دا مشران په کې څو نور هم راله دا لس مشران به په راتلونکي وخت کې چې څومره هم تر څو پورې زمونږ مسله حل شوي نه وي نو دا کسانو دا به ستاسو د قام د هرې مسلې دپاره په غیر د کم لالچ نه په غیر د کم سیاسي غرض نه په غیر د کم ذاتي غرض نه دا به ستاسو رقام دپاره په یو خوله باندې ولاړي دغه دیارلس نمونه څوارلس نمونه دلته چې منګ څه ستاسو د باجوړ په نمایندګۍ باندې دي ملک تولا خان لالا دی صدیق جان صاحب دی پاغی کې ګلزفر صاحب دی نجیب الله مامون دی پیر عبدالله صاحب دی ګلداد خان صاحب دی ملک ګلزاده جی صاحب دی همایون خان دی ملک سلطان یار دی نور خان دورانی صاحب دی سراج ملک دی عمران چیرمین دی او زما نوم دی په دې کې دا دیارلس کسان دا تاسو ټولو ته قبول دي د راتلونکي لپاره ډیره مننه دویمه خبره په دې کې دا ده چې په دې کسانو کې د ټولو ضلعو په شان زموږ د ضلعې نه هم یو سړی د نمایندګۍ دپاره غواړي نو د ټولو پښتنو د اتیا کسانو یو بله جرګه به جوړیږي په هغې کې به دا نور کسان د دغه یو سړي سره مرسته کوي او په نمایندګۍ باندې دلته چې کومه جرګه ده یا بې کومه جرګه کېږي یا هلته په ولس کې په وطن کې کومه خبره راځي نو بیا به هم د هغې سره چې کوم دی مونږه شا په شا څنګ په څنګ باندې دا دیارلس کسان هم ولاړ او دا نور ولس چې کوم دی په هغې کې به هم مرسته کوو چې ټولو پښتنو لپاره کوم هدایات او په هغې باندې به په وړاندې باندې ځو ما دې مرګرو تم ډېر په معذرت سره دغه خبره وړاندې کړه تاسو ته هم وړاندې کوو د ډېرو مرګرو خواهش دی مونږ تاسو ته را خبره درښکاره نه کړله زمن څه که زیمواری ذاتی ته ور وی او کنی دا نن چې موږ ناس نه د ګل ظفر صاحب څه زیمواری شته قام نه زمن څه شانه د عطا الله خان لانه د بل کس خالص سره قام په غم باندې موږ راغلی ان شاء الله هم دغه شان تک به ولاړی نزه سره د دینه چې تاسو ر ټولو مرګرو دا خواهش دی خو چې هر مرګر یې تاسو ته وړاندې کوم نو چې څنګه هغه مرګر په میدان ولاړی دویم کس به پسې ان شاء الله زه ولاړم او بیا به پسې دا ټول مشران هم ولاړي دغه یو ستاسو نه د ورولۍ د پښتونوالۍ د مسلمانۍ خاص دی چې کوم نوم تاسو ته موږ پېښ کوو تاسو سره ټول په اتفاق وکړئ دا هغه شاته به تاسو مدرېږئ دا څوکۍ نه ده عهده نه ده تنخواه نه ده مرتبه نه ده قام غم چې کوم دی په شا کول دي او موږ او تاسو دا قام به هم شاته ولاړي نو ګل ظفر خان صاحب نوم د دې زیمواری د پاره موږ پېښ کوو امید دی تاسو ټول یې را سمون کړئ ډېره مننه